د جناب رئیس اداري پلاوي او قدرمنو وکیل صاحبانو په اجازه خدای دې وکړي چې تعطیلات مو په خیر تیر کړي وي او په خیر مرکز کابل ته راستانه شوي وی. قدرمنو وکیل صاحبانو دا د هر یو وکیل په بحث کې ګیله موجوده ده، څوک یو نه او څوک بل نه وه، ګیلې مختلفې دي، هر څوک د خپله دیده ګوري. تر هر څه مهم هر یوه ته، هر افغان ته او هر وکیل ته دا ده چې په افغانستان کې باید ثبات موجود وي، چې بدبختانه په افغانستان کې نه سیاسي ثبات موجود دی، نه اقتصادي او نه هم امنیتي ثبات. دا درې واړه اړخه چې موږ او تاسې ورباندې ډیر بحث کولی شو، زموږ او ستاسې د ورځني ژوند لپاره مهم دي. په امنیتي بخش کې د ټولو ولایتونو، د اکثریتو ولایتونو امنیت خراب شوی ده، حتی د هغو لویو لارو چې مرکز ته ولایتونه وصلوي امنیتونه هم ګوښل شوي دي. موږ څو ورځې وروسته، څو هفتې وروسته د افغانستان لپاره ټاکنې لرو، د صلح پروسه لرو. دا هر څه چې زموږ او ستاسې په ګیلو کې رانغښتي دي، زما په اند باندې که یې د ځان نه پیل کړو هر څه به سم وي. دا ټوله ګناه زموږ او ستاسې په ناستو دغلته ښاغلیو او په هغه ناستو ښاغلیو کې چې د دولت په چوکاټ، د حکومت په چوکاټ کې کار کوي، او د هغه ښاغلیو چې د افغانستان د حکومت سره مصالحانه برخورد او جنگ کوي، هر نوم چې ورکوي. دا ټول افغانان دي، یو هم موږ او تاسې د دې هیواد نه ایستلی نه شو. بنا پر دې تر ټولو مهمه دا ده چې د ځان نه یې پیل کړو او موږ کولی شو چې په افغانستان کې هر هغه ارمانونه چې موږ او تاسې لرو چې ثبات ته، هغې ته ورسیږو. ثبات ته د رسیدلو لپاره فعلا دوه برنامې چې هغه ملي برنامې دي، د هغو حمایت پکار دی، تخریش او تخریب. زه فکر کوم چې موږ او تاسو د خپلو مباحثاتو په تقابل کې قرار راکوي. بنا پر دې سوله او انتخابات، د انتخاباتو په واسطه باندې موږ کولی شو چې 15 کاله د راتلونکي لپاره په افغانستان کې نظام ولرو، او دغه نظام په افغانستان کې ولسمشر په افغانستان کې وکولی شي د ښې حکومتدارۍ تمثیل وکوي. په حکومتدارۍ کې زموږ او ستاسې هم امنیت نغښتی ده او هم اقتصادي ژوند. بنا پر دې د حکومت تضعیف کول، دا زه فکر کوم زموږ او ستاسې کار نه باید وسیږي. راځئ چې حکومتونه حمایه او تقویه کړو. اشخاص زموږ لپاره مهم نه دي، زموږ لپاره نهاد دولت، د دولت حمایت، د حکومت حمایت زموږ او ستاسې د هر یوه پر هر یوه باندې فرض ده، او د هر یوه غوښتنه ده چې موږ او تاسې په افغانستان کې د سولې په فضا کې ژوند وکړو. راځو د سولې پروسې ته چې لنډی کوم عرفان صاحب تاسو وایي چې وخت کم ده، د سولې پروسې ته. د سولې پروسه هم زموږ او ستاسې د خلکو د ټولو افغانانو ارمان ده. څنګه کولی شو چې موږ او تاسو سولې ته ورسیږو؟ آیا دا امکان لري چې د هغو مسلحو ډلو سره چې په افغانستان کې جنګ کوي احزاب لاړ شي، زه لاړ شم، وکیل لاړ شي، حزب لاړ شي، یو قومي مشر لاړ شي، یو د قوم د مشر په نوم باندې یو 2 نفره کینی او افغانستان ته سوله راولي؟ نه، هرگز نه. د سولې په خبرو کې دا ټول خلک ووسیږي، هم د وکیل ووسیږي، هم د قومي مشر، هم د رهبر ووسیږي. اما د سولې آدرس هر وخت دولتونه دي. دولت باید د افغانستان د خلکو په نمایندګۍ بحث وکړي او د افغانستان د ملي ارزښتونو د ساتنې لپاره خپل غږ جګ کړي. بنا پر دې راځئ چې ټول موږ او تاسې په یو غږ باندې د دولتونو حمایه وکړو او په افغانستان کې د ملي پروسو څخه حمایت وکړو، تر څو موږ او تاسې هم سولې ته ورسیږو او هم رفاه او آرامه ژوند ولرو. مننه.